سلامونه درنو مینوالو تویر لیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول راته روغ جوړ او خوشحاله یاست. ملګرو د پښین د ښار د ځوانانو مشاعره ګورئ. د مشاعرې په دې بهیر کې خپل یو کلام درته وړاندې کوم د ملګرو په خوښه. ارشاد زیر صاحب شعر عرض دی، وایي زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. زیبه او روان به وي کوربه غریب، زیبه او روان به وي کوربه غریب. دلته میلمانه سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. څوک به دلته حال اوس د غریب وکړي، څوک به دلته حال اوس د غریب وکړي، څوک به دلته حال اوس د غریب وکړي. ګرانه چې ماړه سره ملګري سو، نوي ډېره مننه. څوک به دلته حال اوس د غریب وکړي، ګرانه چې ماړه سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. خولې به اوس یو بل ته سره اچوي، خولې به اوس یو بل ته سره اچوي، خولې به اوس یو بل ته سره اچوي. ګوره پر پراړه سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. ډېره مننه. خولې به اوس یو بل ته سره اچوي، ګوره پر پراړه سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. څنګه به خدمت د پښتنو وکړي، څنګه به خدمت د پښتنو وکړي، څنګه به خدمت د پښتنو وکړي. دا خو ټول ړانده سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. آخري شعر عرض دی زیر صاحب، وایي زه طاهر لیوال دا حقیقت وایم، زه طاهر لیوال دا حقیقت وایم، زه طاهر لیوال دا حقیقت وایم. غټ غله او واړه سره ملګري سو. ډېره مننه. لیوال صاحب دا یې ور بیا. زه طاهر لیوال دا حقیقت وایم، غټ غله او واړه سره ملګري سو. زموږ په ښار کې غله سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو، نوي او زاړه سره ملګري سو. د توجه مې یوه نړۍ مننه. درنو مینوالو ویډیو مخ ته در سره شیر کړئ چې ویډیو تر نورو ملګرو پورې هم ورسیږي.